Hello, my wonderful students. Welcome to my YouTube channel. In today's lesson, let's talk about some common questions and answers that we use in daily life. په نننۍ ویډیو کې به ان شاء الله مونږ خبرې کوو د یو سپیکینګ کلاس په اړه باندې او یو کنورسیشن به مونږ په دې کې ولرو چې فقط سوال او جواب به وي. نو ډېر د کمال نه یو ډک کلاس دی. ان شاء الله د دې سره به ستاسو انګلیش ډېر امپروو شي او تاسو به وګورئ چې ستاسو په انګلیش کې څومره چینج راځي ځکه فقط سوال او جواب دی. نو د دې سره ستاسو کنورسیشن به هم ډېر قوي شي، هم به مضبوط شي، یعنی تاسو به د هر چا سره کنورسیشن به کولی شي، هیڅ مشکل به درته نه وي، فقط جواب ورکوئ. نو راځئ چې ویډیو سټارټ کړو. What is your hobby? ستا ساتیری څه دی؟ د هابي نه مطلب یعنی ته څه شی کوې په خپل فری ټایم کې، کرکټ کوې، کوم بل څه کې، نو هابي همدې ته وایي چې ستا ساتیری څه شی دی. What is your hobby? ستا ساتیری څه شی دی؟ My hobby is reading books. زما ساتیری چې دی د کتاب ویل دی، د کتابونو ویل دی. ګوره څومره ښکلی ساتیری، یعنی بس زما ساتیری چې دی بس زه کتابونه وایم. My hobby is reading books. زما ساتیری د کتابونو ویل دی. What is your favorite color? ستا د خوښې رنګ کوم یو دی؟ What is your favorite color? ستا د خوښې رنګ کوم یو دی؟ My favorite color is blue. زما د خوښې رنګ چې دی هغه آبي دی. blue د اسماني رنګ چې کومي که نه اسمان په رقم هندي ته blue وایي. My favorite color is blue. زما د خوښې رنګ اسماني دی. What time do you wake up? ته څه وخت د خوب نه پاڅېږې؟ What time do you wake up? ته څه وخت د خوب نه پاڅېږې؟ I wake up at 7 a.m. زه د سهار 7 بجې پاڅېږم. am سهار. I wake up at 7 a.m. زه د سهار په 7 پاڅېږم. که ته په بل ټایم پاڅېږې هم ویلی شي. What time do you go to sleep? ته څه وخت خوب ته ځې؟ What time do you go to sleep? ته څه وخت خوب کولو ته ځې یا خوب ته ځې؟ I go to sleep at 11 p.m. زه خوب ته په 11 بجې ځم. د شپې p.m. د شپې. I go to sleep at 11 p.m. زه په 11 بجې د شپې خوب ته ځم. Where do you study? ته چیرته سټډي کوې؟ ته چیرته زده کړه کوې؟ Where do you study? ته چیرته سټډي کوې؟ I study at university. زه په پوهنتون کې. یونیورسټي چې دا پوهنتون ته وایي، د کالج نه چې کوم پورته وي. I study at university. زه په یونیورسټۍ کې یا یونیورسټي کې زده کړې کوم. Where do you usually go on weekends? ته عموما د هفتې په آخرو ورځو کې چیرته ځې؟ Where do you usually go on weekends? یعنی ته د هفتې په آخرو ورځو باندې عموما چیرته ځې؟ weekends د هفتې اخیره ورځ یا خپله هفته رخصتي چې I usually go to the park on weekends. زه عموما پارک ته ځم د هفتې په آخرو ورځو باندې. I usually go to the park on weekends. زه د هفتې په آخرو ورځ باندې عموما پارک ته ځم. Why do you study English? ته ولې انګلیش سټډي کوې؟ ولې انګلیش یادوې؟ Why do you study English? ته ولې انګلیش یادوې یا ولې انګلیش مطالعه کوې؟ I study English to improve my future. زه انګلیش ځکه وایم چې خپل راتلونکی یا مستقبل امپروو کم، ودانې کم. Why do you like your job? ته ولې خپل جاب خوښوې؟ ولې خپله وظیفه خوښوې؟ Why do you like your job? ته ولې خپل جاب یا وظیفه خوښوې؟ I like my job because it is easy. زه خپله وظیفه یا جاب ځکه خوښوم چې دا اسانه ده. I like my job. زه خپله جاب یا وظیفه خوښوم because ځکه it is easy دا اسانه ده. How do you go to work? ته کار ته څه رقم ځې؟ How do you go to work? ته کار ته څه رقم ځې؟ یعنی کار ته په ګاډي کې ځې، په سیکل باندې ځې، په څه شي باندې ځې؟ I go to work by bus.
زه د بس په واسطه باندې کار ته ځم. یعنې هغې ویل چې ته کار ته څنګه ځې؟ بس زه د بس په واسطه ځم. How do you spend your free time? ته خپل free time څنګه تیروې؟ دلته د spend مطلب دی تیرول. How do you spend your free time? ته خپل free time څنګه تیروې؟ I spend my free time watching movies. زه خپل free time چې دی هغه د فلمونو په کتلو باندې تیروم. I spend my free time watching movies. زه خپل free time د فلمونو په کتلو باندې تیروم. Who do you live with? ته د چا سره اوسېږي؟ Who do you live with? ته د چا سره اوسېږي؟ I live with my family. زه د خپلې کورنۍ سره اوسېږم. I live with my family. زه د خپلې کورنۍ سره اوسېږم. Who do you talk to every day? ته هره ورځ د چا سره خبرې کوې؟ Who do you talk to every day? ته هره ورځ د چا سره خبرې کوې؟ I talk to my friends every day. زه هره ورځ خپل ملګرو سره خبرې کوم. I talk to my friends every day. زه هره ورځ د خپل ملګرو سره خبرې کوم. Who helps you in your studies? ستا سره څوک ستا په زده کړو کې مرسته کوي، کومک در سره کوي. یعنی ته چې دا سبقونه وایې که نه، په دې کې در سره هیلپ څوک کوي. Who helps you in your studies? ستا په سبقونو کې تا سره څوک کومک کوي. My teacher helps me in my studies. زما استاد زما سره په زما سبقونو کې مرسته کوي. یعنی تا سره وایي څوک کومک کوي؟ بس زما استاد ما سره کومک کوي. My teacher helps me in my studies. زما په سبقونو کې ما سره خپل استاد کومک کوي، هیلپ کوي. Who is your favorite teacher? ستا د خوښې استاد کوم یو دی؟ favorite استاد دی څوک دی؟ My favorite teacher is my English teacher. زما favorite استاد چې کوم دی که نه، هغه د انګلیش استاد دی. My favorite teacher is my English teacher. زما د انګلیش استاد یا ټیچر چې دی زما د خوښې ټیچر دی. Do you like coffee or tea? ته کافي خوښوي که چای؟ Do you like coffee or tea? ته کافي خوښوي که چای؟ I like tea more than coffee. زه چای د کافي نه ډېر خوښوم. یعنې هغې ته ویل چې کافي دې خوښېږي یا کافي خوښوي که چای؟ نو ته ورته څه وایې؟ I like tea more than coffee. زه د کافي نه زیات چای خوښوم. more than مطلب چې ته یو شی راوالې او د بل شي ته پې ترجیح ورکړې. لکه زه د تعلیم نه پیسې ډېرې خوښوم یا زیاتې، نو ته ویلی شي بیا دقلته more than. د more than مطلب ډېر یا زیات. Do you go to gym? آیا ته جیم ته ځې؟ Do you go to gym? آیا ته جیم ته ځې؟ Yes, I go to gym. زه جیم ته ځم. Yes, I go to gym. هو زه جیم ته ځم. Do you like reading books? آیا ته کتاب ویل خوښوې؟ Do you like reading books? آیا ته کتاب ویل خوښوې؟ Yes, I like reading books. هو زه کتابونه ویل خوښوم. Yes, I like reading books. هو زه کتابونه ویل خوښوم. Do you watch YouTube every day? آیا ته هره ورځ یوټیوب ګورې؟ Do you watch YouTube every day? آیا هره ورځ ته یوټیوب ګورې؟ Yes, I watch YouTube every day. هو زه یوټیوب هره ورځ ګورم. Yes, I watch YouTube every day. هو زه هره ورځ یوټیوب ګورم. Do you use your phone a lot? آیا ته خپل موبایل زیات استعمالوې؟ Do you use your phone a lot? آیا ته خپل موبایل زیات استعمالوې؟ Yes, I use my phone a lot. هو زه خپل موبایل ډېر استعمالوم. Yes, I use my phone a lot. هو زه خپل موبایل ډېر استعمالوم. Did you call your friend yesterday? آیا تا تیره ورځ یا پرون ورځ خپل ملګري ته رنګ وکړو؟ Did you call your friend yesterday? آیا تا پرون خپل ملګري ته رنګ وکړو؟ Yes, I called my friend yesterday. پرون ما خپل ملګري ته رنګ وکړو. Yes, I called my friend yesterday. هو پرون ما خپل ملګري ته رنګ وکړو. Did you go outside yesterday? آیا ته پرون بار ته لاړې؟
Did you go outside yesterday? آیا ته پرون بار ته لاړې؟ Yes, I went outside yesterday. پرون زه بار ته لاړم. Yes, I went outside yesterday. هو پرون زه بار ته لاړم. Did you study English last night? آیا تا انګلیش تیره شپه یا بیګا شپه مطالعه دې کړ؟ Did you study English last night? آیا تا بیګا شپه انګلیش وویو یا دې مطالعه کو؟ Yes, I studied English last night. هو ما تیره شپه انګلیش مطالعه کړ یا ومې وایو. Yes, I studied English last night. هو پرون یا تیره شپه ما انګلیش وویو. Did you clean your room? آیا تا خپله کوټه پاکه کړه؟ Did you clean your room? آیا تا خپله کوټه پاکه کړه؟ Yes, I cleaned my room. هو ما خپله کوټه پاکه کړه. Yes, I cleaned my room. هو ما خپله کوټه پاکه کړه. Did you finish your homework? آیا تا خپل د کور کار ختم کړ؟ د هومورک نه مطلب هغه کورنی کار چې تا ته یو استاد په سکول کې یا په کالج کې یا په یونیورسټۍ کې درکړي چې د دې سبجیکټ دا شی واخله او په کور کې وکړه. دې ته هومورک وایي. Did you finish your homework? آیا تا خپل کورنی کار ختم کړ؟ لکه یو کلاسمیټ د تا نه دغه وکړي چې هلکه هغه پلانکي استاد چې موږ ته دا سبجیکټ راکړی و چې تاسو په دې باندې ریسرچ وکړئ. بس ته د هغې باره کې پوښتنه کوي چې هغه ریسرچ تا کړی که نه دی دی کړی. دې ته هومورک وایي. Yes, I finished my homework. هو ما خپل د کور کار ختم کو. Are you at home now? آیا ته اوس په کور کې؟ Are you at home now? آیا ته اوس په کور کې؟ Yes, I am at home now. هو زه اوس په کور کې یم. Are you feeling good? آیا ته ښه احساس کې؟ Are you feeling good? آیا ته ښه احساس کې؟ Yes, I am feeling good. هو زه اوس ښه احساس کوم. Are you busy today? آیا نن ورځ مصروفه یې؟ Are you busy today? آیا نن ورځ مصروفه یې؟ Yes, I am busy today. هو زه نن ورځ مصروفه یم. Are you ready for class? آیا د کلاس لپاره ready تیار یې؟ Are you ready for class? آیا د کلاس لپاره تیار یې؟ Yes, I am ready for class. هو زه د کلاس لپاره ready یم تیار یم. Are you interested in English? آیا ته په انګلیش کې لیواله یې یعنی علاقه لرې؟ Interested چې یو شي سره شوق علاقه دي. Are you interested in English? آیا د انګلیش سره شوق علاقه لرې؟ Yes, I am interested in English. هو زه په انګلیش کې یا د انګلیش سره شوق لرم. Can you speak English fluently? آیا ته په انګلیش کې روانې خبرې کولی شي؟ Can you speak English fluently? آیا ته په انګلیش کې روانې خبرې کولی شي؟ Yes, I can speak English. هو زه په انګلیش باندې خبرې کولی شم. Can you write in English? آیا ته په انګلیش کې لیکل کولی شي؟ Can you write in English? آیا ته په انګلیش کې لیکل کولی شي؟ Yes, I can write in English. هو زه په انګلیش کې لیکل کولی شم. Can you understand English movies? آیا ته د انګلیش په فلمونو یا موویز باندې پوهیدلی شي یعنی پوهیږي پې؟ Can you understand English movies? آیا ته د انګلیش په فلمونو باندې پوهیږي؟ Yes, I can understand English movies. هو زه د انګلیش په فلمونو باندې پوهیږم. Can you teach English? آیا ته د انګلیش درس ورکولی شي؟ Yes, I can teach English. هو زه انګلیش درس ورکولی شم. Can you use a computer? آیا ته یو کمپیوټر استعمالولی شي؟ Can you use a computer? آیا ته یو کمپیوټر استعمالولی شي؟ Yes, I can use a computer. هو زه کمپیوټر استعمالولی شم. Will you go to school tomorrow? آیا ته به سبا سکول ته لاړ شي؟ Will you go to school tomorrow? آیا ته به سکول ته سبا لاړ شي؟ Yes, I will go to school tomorrow. هو زه سبا سکول ته تللی شم. Will you study English tonight? آیا نن شپه به انګلیش ووایې؟ Will you study English tonight? آیا نن شپه به انګلیش ووایې؟ Yes, I will study English tonight. هو زه انګلیش نن شپه ویلی شم یعنی زه به نن شپه انګلیش ووایم، مطالعه وکړم.
will you visit your friend آیا ته به خپل ملګري سره وګورې will you visit your friend آیا ته به خپل ملګري سره وګورې yes I will visit my friend هو زه به خپل ملګری ووینم will you help your family آیا ته به د خپل کورنۍ سره help یا کومک وکې will you help your family آیا ته به د خپل کورنۍ سره کومک وکې yes I will help my family هو زه به د خپل کورنۍ سره help یا کومک کوم will you watch TV tonight آیا نن شپه به ټي وي وګورې will you watch TV tonight آیا نن شپه به ته ټي وي وګورې yes I will watch TV tonight هو نن شپه به زه ټي وي وګورم what are you doing now ته اوس څه شی کوې what are you doing now ته هم دا اوس څه شی کوې یعنی په څه باندې لګیا یې I am studying now زه هم دا اوس سټډي کوم سبق وایم where are you going now ته هم دا اوس چیرته روان یې I am going to the market زه مارکیټ ته روان یم بازار ته روان یم مارکیټ بازار دا ټول معنی ورکوي who are you talking to now who are you talking to now ته هم دا اوس چاته خبرې کوي یعنی چاته لګیا د چا سره خبرې کوي who are you talking to now ته هم دا اوس د چا سره لګیا خبرې کوي I am talking to my friend زه خپل ملګري ته خبرې کوم Why are you studying now ته هم دا اوس ولې سټډي کوي ولې سبق وایي Why are you studying now ته هم دا اوس ولې سبق وایي I am studying because I have an exam زه ځکه سبق وایم چې زه اگزام لرم ټیسټ لرم امتحان لرم I am studying because I have an exam زه ځکه درس وایم چې زه یو امتحان لرم How are you feeling now ته هم دا اوس څنګه احساس لري How are you feeling now ته هم دا اوس څنګه احساس کوي یا څنګه احساس لري I am feeling happy now زه هم دا اوس خوشاله احساس کوم د feeling نه مطلب چې موډ د سره قنده څنګه احساس لري I am feeling happy now زه هم دا اوس د خوشحالۍ احساس کوم happy نه مطلب خوشاله